السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ا کتون کو په نوی ویډیو کې وومم تاسو ته دا ښایو چې د الراجی بانک سټیټمنټ په انلاین څنګه راو وسې اکثر ملګری دا غلطی کوي چې یا خو د موبایل اپلیکیشن کې د سټیټمنټ په سیګرځي او یا چې کوم د موبایل اپلیکیشن کې د ترانزیکشن نوټیفیکیشن ویني هغه ځای راوړي دوی وي ګني مر دا سټیټمنټ ته او دا غینې سکرین شاټ واخلي او هغه د ایمیزون سیلر اکاونټ د فارچ کوم نن اپلوډ کی او ډاکومنٹ ریجیکټ کیږي نه وریفی کیږي نو دا غاغلی بتاس نه کوي خو د ټاپک شروع کړي دنه مخکې ز تاسو ته دا و هم چې دا چینل مستاسو په غوښتنه ستاسو د خوخي د فارچو کړي نو مېربانيو کیده چینل سبسکرایب کړئ او دا ګینټي د غنښانو وخي چې زمونږ د مهنت څوم سره رنگ وروړي او مستاسو ته مخکې دینه نور نور ویډیوګز هغه جوړو کته کوم خپل موبایل یا لیپ ټاپ یا کمپیوټر کې ګوګل کولاو کو او په ګوګل کې وبیا مونږ کوم د دې ویب سټ سټ ورچو او بلې کوم چې www.moabshare.sa.saودې عربیا دغه په سرچ کې مناسب وروته ولنه په دې کې چې کلمو کې کلیک کو نو د ټوله نوډم باندې لینچ کوم دې المابشری ټل انټرنیټ بینکینګ الراجي په دې باندې به کلیک کو ته پدې مونږ کلک کوو ځکه یو پیج وکولاو شی او د دې کې ومغه خپل یوزر نیم هغه یوزر نیم کوم چې تاسو په موبایل اپلیکیشن کې کوم بینکینګ کوي په هغه کې تاسو استعمالوي کوم یوزر نیم نه نو تاسو خپل ائیډي نمبر یعنی د اکامي نمبر چې کوم دې هغه متاسو په دې کې واچوي د اکامي نمبر چول نه پس به تاسو پدې لاندې کې کوم دې نه خپل هغه پاسورډ واچوي كوم پاسورډ چې تاسو د موبایل اپلیکیشن کوم جتا سو په موبایل کې بینکینګ اپلیکیشن استعمالوي او هغه کې کو تاسو کوم تا پاسورډ استعمالوي نه بدې کې واچوي لاګین وکړي د لاګین پس په داسې پیج کلاو شی او په دې پیج کې تاسو او ٹی پی پاسورډ چې کوم تاسو ته په موبایل کې په اس ام اس کې راځي ون ټایم پاسورډ هغه ون ټایم پاسورډ تاسو په پا دې کې واچوي ون ټایم پاسورډ مطلب دا چې د پاسورډ تاسو یو پی رې استعمالول شي د ون ټایم پاسورډ اچول او نه پاسو تاسو په نكست باندې کلک کړئ یا د انټر بٹن ووخه هر څه چې کوي تاسو سره به یو داسه پیج راکولاو شي اوس په دې پیج کې تاسو کل په برابانه سکرول کړئ په لاندې باندې راشي دغه رائټ هانټ تاسو وګورئ لیکلې دي ماي فېوريټ لنک د دې بلو کو رکو نه لاندې لګ سوالیو مټ د وګوري ماي فېوريټ لنک سره لاندې لیکل اکاونټ سټېټمنټ اکاؤنٹ سٹیټمنټ چې تاسو څنګه کلک کئ نو د تاسو سره اکاؤنٹ سٹیټمنټ کولا اوس په دې کلک کړل پیریوډ دا پیریوډ څه مطلب ده چې تاسو د سومره پیریوډ سٹیټمنټ راویاسي پیریوډ تمخه مې 30 ډیز لیکل دي دا ټایم پیریوډ د 30 ډیز تاسو کم نه کم د 30 ډیز او زیات نه زیات 90 ډیز دي که ریځوال ته 60 سلیکټ کوئ نو دا دوه میاشتو شو 90 سلیکټ کوئ نو دا درې میاشتو سٹیټمنټ شو اوس د دې سټېټمنټ نشته تاسو لاندې راشي نو غلطی لیکلې ده پرنٹ ک تاسو چیرې پرنٹ کول غواړئ پرنټر درسره باندې په پرنٹ باندې کلیک کړئ تاسو د فایل په اکسل کې تاسو ته ایم ایس اکسل کې په کارو باندې په اکسل باندې کلیک کړئ او د اکسل سره خوا کې چې کوم لن په پی ڈی ایف غلي کړې کچې تاسو ته د فایل په پی ڈی ایف کې په کارو لاندې غوري په کارنر کې رائټ هانډ ته پی ڈی ایف لیکلې ده تاسو په پی ڈی ایف باندې کلیک کړئ او دا فایل تاسو سره ډاونلود شو اوس دا فایل ډاونلود شو نو غوړې زما کولا مو اوفن دا زما د بانک سټېټمنټ په پیډی ایف فایل کې تقریبا شپږ پخ پهجو نه دي هم دا سيتيریکي سره تاسو خپل بانک سټېټمنټ رو به سې دا بستا سو په دې سټم کې ډاونلود شې وی یا که تاسو موبایل و پاغي کې هم دا سیم فایل وبیا تاسو په امازون سېلر اкаўنٹ کې چې کوم نینو اپلوډ کئ او چې څنګه تاسو دا سیم پیج کوم دینه په غو کې اپلوډ کړئ او تاسو کوم اقامه یا اديشنل ڈاکومنٹس کوم چې همې که پاسپورت وی یا امارات سائیډی اغه تاسو سکین کړئ وی او صحیح م اپلوډ کړئ وی په پرینټر باندې نو ان شاء الله پټ پټ تاسو اغه اکاونټ کوم دې ویریفیه کیږي دا د بینک سټېټمنټ ویډیو ان شاء الله په دې چینل کې تاسو تمونور هم مختلف ویډیو دې مې سو انبار کې کوم دې کمپلیټ کورس هر سر هر سر اپلوډ کو نو مونږ سره اوسې چینل سبسکرایب کول مهرباني او اوس چې کوم دینو ځای ودشي نو وختره خوب سيپ ته ډېر خوشاله دي وسلام